مونږ خلک ووټ نه راکوي چا شم کېلا تاسو لای در کوي تاسو ته مبارک شه بل چالے اور کئی حغی تو مبارک چا خوزان کے جرت پیدا کول غواری چمنگ نندل تناسو دا پختنخوا وکیلان یو دا فیصلہ با دا پختنخوا سلور کروڑا اولس کئی چر دے پختنو دا دے دشتگردے زبل پختنو دا دا آئین دا آگنے دا محروم پختنو دا دا بے کسا پختنو دا پختنخوا وکالت چرے دا بسو کئی دا با من کو کپے سملائے کہ یو کسناس کی عمر دی مظلوم کامنو اور دی مظلومان وکالت کو او کشن ناسی عمر بکدی کو جنابی